د همیانۍ خبرونه درنو لیدونکو سلام. د دې اونۍ د همیانۍ په خبرونه کې یو ځل بیا حضرت الله ورور ستاسو په چوپړ کې دی. درنو لیدونکو، د دې اونۍ په همیانۍ کې په اقتصادي موضوعاتو له کارپوهانو سره خبرې اترې، بازار د لومړنیو خوراکي توکیو، سون، ګاز او بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ بیې وړاندې کیږي. ملتیا مو وکړئ. درنو لیدونکو، د اروپایي ټولنې د سوداګرۍ خونه په افغانستان کې خپل سوداګریز فعالیتونه پیلوي. د دغه بنسټ چارواکي وایي چې د افغانستان روښانه راتلونکي ته هیله مند دي او غواړي چې په بیلابیلو برخو کې له افغانستان سره سوداګریزه راشه درشه پیل کړي. اړوند چارواکي وایي دوی به مرسته وکړي چې معیاري افغان سوداګریز توکي اروپایي بازارونو ته لاره بیا مومي. په همدې اړه د سوداګرۍ خونو له مرستیال خانجان الکوزي سره مرکه لرو چې ستاسې پام ورته راګرځوم. الکوزای صاحب په خیر راغلئ. د لومړۍ پوښتنې په توګه که راته ووایاست چې د اروپایي اتحادیې د سوداګرۍ د خونو فعالیت په افغانستان ته څه ګټې له ځان سره ولري؟ بله، بسم الله الرحمن الرحیم. البته موږ نه تنها د اروپا د ټولنې سره بلکې د امریکا او همدارنګه د کو او په اروپا کې د جرمني او فرانسې او دې تعداد نور هیوادونو سره مشترک اتاقونه لرو. امریکا هم په افغانستان کې اتاق تجارت لري، یعنی خپل نمایندګي لري. د اروپا د اتاق تجارت جوړول دلته په اقتصادي لحاظ خاص ارزښت لري. په لومړي قدم کې دا زمینه به مساعده شي چې اروپایي تاجران به افغانستان ته راځي یا د سرمایه ګذارۍ دپاره به ورته زمینه مساعدېږي او همدارنګه به زمونږ د تاجرانو سره په مشترکو ګردو میزونو کې برخه اخلي او هغه ظرفیتونه چې په افغانستان کې په اقتصادي لحاظ باندې موجود دي د هغې په ارتباط باندې به د افغانستان اتاق تجارت دوی ته معلومات ورکوي او موږ به نیکې اړیکې ولرو د اقتصادي راکړې ورکړې په ارتباط او همدارنګه هغه څه چې زمونږ تولیدات دي، صادرات دي، د هغې په سټنډرډ کولو کې، د هغې په مدرنیزه کولو کې او د تولید د ارزښت په زیاتولو کې به زمونږ سره پنی مرسته کوي. آیا د افغانستان سوداګریز توکي به وکولی شي له هغو معیاري توکیو سره چې د اروپا په بازارونو کې پلورل کیږي د معیار له مخې ځان عیار کړي؟ بله، کوشش باید وشي او موږ اوس هم فعلا زمونږ یو تعداد توکي لکه وچه میوه او همدارنګه قیمتي تیږې او قالینې دا د اروپا په بازارونو کې خاص اهمیت لري. دا درې توکي ډیر زیات خرچیږي، دا اوس هم په بینالمللي معیارونو باندې برابر دي. خصوصا تاسو ته معلومه ده چې قیمتي ډبرې چې دي هغه ثقل کیږي او هلته وړل کیږي او هلته خاص اهمیت لري. د هغه قیمتي ارزښت له مخې نه دوی خاص اهمیت لري. وچې میوې اوس هم زمونږ بادام او پسته او کشمش ستاندرد دی، بد نه دی دومره ډیر، اما بیا هم کار ته ضرورت لري. قالینې په بینالمللي ستاندرد باندې برابرې دي او هغه د اروپا په بازارونو کې ډیر خاص اهمیت لري او د سرو طلاو په نامه باندې یادیږي. بیا هم زمونږ تازه میوه او یو څه نور شیان چې مونږ دلته تولیدوو هغې په ارتباط باندې به مونږ کوشش وکړو چې د اروپا د معیارونو سره برابر کړو او که چېرته مونږ په جهاني سطحه باندې ځان تولیدات خپل معیاري نه کړو دا پیشرفت نه دی. مونږ به همدغه شانتې د نولسمې یا اتلسمې پیړۍ په حالت کې پاتې شو. څه چې د زمان او د قرن تقاضا ده د هغې له مخې نه باید مونږ ځانونه عیار کړو. نو کوشش به وشي او دغه د اروپا اتاق تجارت او نور دوستان چې دلته زمونږ سره په تجارتي لحاظ باندې دي مرستې کوي، زمونږ تاجران به دې ته وهڅول شي چې خپل ځانونه د دغه بینالمللي معیارونو سره برابر کړي. له کومې لارې به دغه توکي اروپا ته لیږدول کیږي؟ د ځمکې لارې که د هوا له لارې؟ که د ځمکې له لارې وي آیا بیا به هم د پاکستان لاره غوره شي؟ او که د هوا له لارې وي نو آیا ممکنه ده چې افغان سوداګر خپل توکي په مناسبه بیه اروپا ته ورسوي؟ هوایی ایرلاین خو قیمت ترین ترانسپورت دی په جهان کې. البته بعضی توکي به وي لکه زعفران چې قیمت زیات دی او یو تعداد تیږې چې ډیر قیمت زیات دی، هغه ډبرې چې قیمتي دي فرضاً ډیر زیات قیمت لري، یا کیدلی شي چې د هوا د لارې لنډال شي. کله کله داسې هم کیدلی شي چې بعضی جنسونه لکه انار په بعضی وخت کې فوقلاده شکل باندې انګور ولیږل شي، مګر د هوا د لارې نه ترانسپورت او تجارت ډیر زیات اقتصادي نه دی او دا موږ ته قیمته تمامیږي. نو موږ مجبور یو چې دا د ځمکې د لارې نه ولیږو.
د زمکه د لارې نه اوس موږ د فاره یوازنه ظرف ریزرف او یوازنه لاره چې د هغه د پاکستان لاره ده چې نږدې ترین لاره بهر ته ده. بل لاره د آسیا میانه لاره ده چې هغه البته په آسیا میانه کې تیریږي د روسیې د لارې نه او بیا د مدیترانې په ساحل کې هلته ځي اروپا ته داخلیږي. هغه هم یو ریزرف دی زموږ دپاره او په هغې باندې هم افغاني تجاران اوس فکر کوي. مقصد هغه لاره لږه اوږده ده اما پاکستان لاره به غوره وي او زه امیدوار یم چې زموږ شرایط د پاکستان سره مناسب شي. دا اوس موږ ډېرې ستونزې لرو متاسفانه، دا ستونزې باید حل شي او پاکستان هم ډېر ظرفیتونه لري د آسیا میانه دپاره. د دوی مالونه زموږ د لارې نه تیریږي. افغانستان خاص اهمیت لري هم د پاکستان دپاره هم د هندوستان دپاره. زه باور لرم چې انشاءالله که وضع ښه شي او امنیت راشي پاکستان به هم اقتصادي فکر وکړي او په اقتصادي لارو باندې به زموږ سره دا ستونزې موجودې نه وي. د اروپایي ټولنې د سوداګرۍ خونې مشر ویلي و چې غواړي د سوداګرۍ په فني برخه کې افغانان وروزي. په څه معنی؟ آیا دوی ته به له سره د سوداګرۍ په اړه لوست ورکول کیږي که څنګه؟ په دې هکله څه وایاست؟ نه، داسې ده چې زموږ سوداګري البته په دوه لحاظه کمزورې ده. موږ د دنیا نه په سوداګریز لحاظ نه بلکې په ټولو اجتماعي اړخونو کې وروسته یو، ځکه چې بدبختانه دلته دغه دېرش کاله جنګ و. زمونږه سوداګري راکړه ورکړه مډرنه نه ده، کمپیوټرایز نه ده، په جهاني سیستمونو باندې برابره نه ده، هم په تخنیکي لحاظ او هم په کیفیتي لحاظ باندې. زه فکر کوم چې دا خبره دغه مسؤول په دې معنی ده چې موږ به دوی دې ته وهڅوي چې د دنیا سره په هغه سټنډرد او په تخنیکي امکاناتو نه په استفاده باندې باید راکړه ورکړه وکړو. یعنی هغه د بانکي سیستم اصول باید دغه شي، د ال سي سیستم اصول باید، د لټراپ کریډیټونو او همدارنګه د هغه مارکیټونو چې هلته موجود دي، په هغه مارکیټونو کې د هغوی سره د تماس مسله ده او هم د پیکن مسله ډیره مهمه ده زموږ دپاره چې په دې کې به دوی زموږ سره کومک وکړي او موږ به راهنمایي کړي. دلته به لیکچرونه ورکړل شي او د سوداګرو سره به مشورې وشي. زموږ داخلي امکانات به هم دوی مطالعه کړي چې د هغه امکاناتو په نظر کې نیولو سره د کمو ظرفیتونو نه استفاده کیدلی شي. زه فکر کوم چې د دوی هدف په دغه کې دا دی. نور هیوادونه هم زموږ سره په دې ارتباط باندې د هرات په ولایت کې، په ننګرهار کې، په قندهار کې خصوصا، او په مزار او په کابل کې دا رقم راستي کوي. د اروپایي ټولنه د سوداګرۍ خونو په پروژو کې دا هم دي چې افغان صنعتکارانو ته به پورونه ورکوي. په کومو شرایطو به دوی افغان صنعتکارانو ته پورونه ورکړي؟ بله، دا یو ډېر اساسي او مهمه خبره ده چې زموږ صنعت تر اوسه پورې په دې لس کاله کې متاسفانه هغه شانتې چې لازم و رشد یې نه دی کړی. زموږ ډېر ظرفیتونه موجود دي، خصوصا ډېر خام مواد لرو، معدنونه لرو چې صنعت په هغې کې صنعتي سرمایه ګذاري وشي، کارخانې جوړې شي، خصوصا د تیګو، د سیمټو او د تیلو، د رایستلو، د ګازو، د دې دپاره فابریکې جوړې شي، د زغالو سنګو، هغه قیمتي عناصر چې دي. البته هغه خو چې قیمتي دي لکه طلا او لکه مس او لکه نور، اما دغه چې د دې نه موږ انرژي تولیدولی شو، اوس تاسو ته معلومه ده چې په ټوله دنیا کې د سیمټو په کارخانو کې د ډبرو د سکرو نه استفاده کیږي. موږ سره به د صنعت په برخه کې تر اوسه پورې داسې خاص کومک نه دی شوی، دولت هم نه دی کړی. په ارزانه نرخ باندې باید قرضې ورکړل شي او موږ امیدوار یو چې اروپایي ټولنې سوداګر زموږ سره ګډه سرمایه ګذاري وکړي، دلته افغان پارټنران ځان دپاره پیدا کړي او افغان پارټنر د تجربې نه، د هغه د امکاناتو نه په استفاده، د اروپا د پیسو نه په استفاده باندې به دلته کارخانې جوړې شي. ځکه د 2014 کال نه وروسته طبعا دا کومکونه قطع کیږي، د جهان قوتونه چې وزي په دغه شکل چې دا کومکونه کیږي، دا کومکونه قطع کیږي. نو موږ باید په اقتصادي لحاظ لومړنۍ مسله چې ده هغه زراعت دی، او دویمه مسله چې ده هغه صنعت دی، او دریم چې ده معدن دی، دې ته باید خاصه توجه وشي. او دا توجه په ایسه کې که سرمایه نه وي نو سرمایه بدون د سرمایه نه کیږي. اروپایي بانکونه به په اسانو شرایطو موږ ته قرضې راکړي او د دغه قرضو په واسطه باندې به سرمایه ګذاري وشي. د اروپایي ټولنې د سوداګرۍ خونو دا کار به د خصوصي سکتور په وده کې څومره مرسته وکړي؟
بدون د شکه چې دا کارونه او دغه نقاط ته چې ما یادونه مې وکړله که دا کارونه وشي او تنها دا په یو نوم باندې او یو سیاسي معنی ورنی او یو سیاسي کار نه او واقعا عملی بڼه ونیسي او دوی زمونږ سره په دغه څه چې د ما وویل او هغه ضرورتونه چې دي دوی په اخلاص سره کومک وکړي زمونږ په سوداګریزه او زمونږ په سکتور خصوصي په وده کې فوق العاده تاثیر لري د افغانستان خلکو ته به د کار زمینه پیدا شي زمونږ عواید به جګ شي او هغه ملک چې تولید ونه لري او په خالی په وارداتو باندې ولاړې هغه ملک هېڅکله ترقي نشي کولی د فقر نه نشي خلاصېدلی د ژوند سطحه یې نشي جګېدلی نو که دا کار وشي او دوی واقعا راشي او دغه څه چې ما یاد کړل دې ته پاملرنه وشي زه امیدوار یم چې د سکتور خصوصي به په ډېر اکتیف شکل باندې تکامل وکړي او د دې تکامل په سبب باندې به امنیت راشي او بالاخره به سوله راشي او خلکو ته به کار پیدا شي. د اروپایي ټولنې د سوداګرۍ خونې په افغانستان کې د نوي نظام له پیل لس کاله وروسته دلته علاقه ښیي، څه فکر کوئ؟ دوی پخوا ولې دا کار نه کوه؟ بله، او قابل د درک ده چې باید دا پخوا دا کار شوی وی او دوی باید دا کار کړی وی. پرون تاسو ته معلومه ده چې د سوداګرۍ د اتاق تجارت د خونو د طرفه نه یو پنی او مستکی میز مدورو په دې حساب کې چې لس کاله دلته موږ سره کومکونه وشول د کال حد اقل اوولس میلیارده ډالر د افغانستان په اقتصادي برخه کې ولګول شول، اما بیا هم افغانستان هماغه شانتې پاتې دی لکه څنګه چې پخوا و، په خپلو پښو نه دی ولاړ. دا ډېر سوالونه دي چې ولې خارجانو زموږ په اساسي پروژو او په بنیادي پروژو باندې دا سرمایه مصرف نه کړله او په داسې روبینایي پروژو باندې مصرف شوله چې اوس دا د عملا د منځه ځي. دا د سوال ځای دی او اوس هم وخت دی که چېرته د اروپا ټولنه او دا اتاق تجارت دې ته متوجه شوی او په دې پوهېږي چې دلته چون دا لس کاله د دوی عسکرو حضور درلود او اوس یې عسکر وځي او دوی په اقتصادي لحاظ حضور پیدا کوي، دا هم قابل د قدر ده. موږ امیدوار یو چې دوی په اقتصادي لحاظ اوس هم که واقعا کومک وکړي او زموږ د سکتور خصوصي سو د افغانستان د خلکو سره مالي مرسته وشي، پنی مرسته وشي، اقتصادي مرسته وشي او د سرمایې په جوړولو کې، د سرمایې په تولیدولو کې، د صنعت په رشد کې، د زراعت په رشد کې او د معدنونو په برخه کې موږ سره کومک وکړي، سرمایه ګذاري وکړي، بیا هم انشاءالله سر د وخت نه دی دا ښه کار. الکوزی صاحب له تاسې نه ډېره مننه. ډېر تشکر ستاسو له هم. درنو لیدونکو، تاسو له ګوربت تلویزیون څخه د همیانۍ خپرونه ګورئ. ګرانو کتونکو، د دې اونۍ د همیانۍ بازار مو د کابل ښار په بازارونو کې کمپیوټرونو او ګرځنده تلیفونونو ته ځانګړی کړی. ګورو چې په دې اونۍ کې کوم نوي توکي بازار ته راغلي. ملتیا مو وکړئ.
د همیانې خبرونه قرمن لیدونکو د بازار برخه ته یو ځل بیا تستخیر اغلاس وایم په دې ونه کې د لپټاپ او د موبایل نو بازار ته مصرح کړه کو ګورو چې کوم موبایل نه راغلي دي او کوم کوم لپټاپونه دي څه مشخصات لري په قیمتونه یې څنګه دي هیله کوم چې تر پای پورې راسره ووسی او را به شو د دکان مسؤول ته د دې مغازې مسؤول ته وګورو چې هغوی سلام علیکم سلام علیکم مننه تاسو او تاسو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم ډېره مننه کېدای شي راته ووایه چې په دې اونۍ کې کوم لپټاپونه او کوم موبایلونه راغلي دي بیا هم مختلفو کمپانیانو مختلف څیزونه لپټاپونه موبایلونه او کمرې تولید کړي دي چې موږ سره ځینو دوستانه مونه سوني کمپنۍ ایچ پي کمپنۍ لپټاپو کې او موبایلو کې نوکیا او اپل او کامرو کې کانون کمپنۍ نو وسایل نو چیزونه تولید کړي چې موږ تاسو ته وایو ټول ورته وښیم موږ شخصا د ورته وایم دا لپټاپ سوني کمپنۍ دی او اس بي سریس دی څلور جی بی رام لري پنځه جی بی هارد ډیسک دی له شاره یو انچ شیشه دی کلیر برایت یعنی شفافه او کامرا لري فنګر پرنټ یعنی د ګوتې په واسطه باندې موږ کولی شو د کمپیوټر قلف کوبل څخه استفاده ونیول کی او کیبورډ یې عربي لري او انګلیسي هم دوه کاله له کمپنۍ نه اورنج لري ویندوز هم 7 پروفیشنل دی او ویندوز له کمپنۍ نه سافټویر لایسنس لري د قیمتونه څنګه دي قیمتونه له 5000 افغانۍ شروع دي او بیا 8000 افغانۍ د قیمت خلاص دي شپږ شپږ زر افغانۍ ده دا هم د سونی کمپنۍ سونی کمپنۍ مختلف سریسونه تولیدوي دا اس بي سریس کې نوې لپټاپ او دا ای اس سریس کې نوې لپټاپ دی ای سریس کې دا تولید کړی دا هم 16 جی بی رام لري 500 جی بی هارد ډیسک لري ډي وی ډي رائټ کوي ریډ کوي دواړه یعنی ډي وی ډي باندې شان کوي چې موږ رائټ خپل ډیټا او ترنوایم خلو کیمرا لري خپل مایکروسافټ ونډوز ورپ کې انسټال 7 کیمرا لري خپل بلټن مایکم لري دا میموري کارت هم خوري یعنی کوم میموري کارت نه چې کمرو کې استفاده کیږي یا موبایلو کې هغه کولی شي موږ کمپیوټر سره وصل کړو خپل از نه چې عکسونه تاسو وي کمپیوټر ته انتقال کړي د دې وارنټي څونه ده؟ وارنټي دا هم افیشل وارنټي یعنی رسمي وارنټي لري خپل کمپاین نه دوه کال لپاره د وارنټي خپل کمپنۍ چیرته سنمایندګي ویغه ملک هغه ته بیرته ورستوي سي چې کله خراب سي بیا وی ورته فری تولید کې ترمیم یې کاکو مصرف یا پروژه چې تبدیل سي بیا د مصرف په خپل مشتری ورکوي او کاچ نه وي کمپنۍ مفته ورته ترمیم یې بیرته ورکوي دا هم د سونی کمپنۍ تولید دی دا ول کې په نوټ بوک کمپیوټر نه سفری دا وي سب ډیر کم وزن لري 2.1 پاوند په حساب یا 1.2 کیلوګرام وزن راځي دا سفری یعنی سفر کې کولای شي څوک ځان سره لري سی ډی روم هم لري ډي وی سی ډي دواړه رائټ کوي ریډ کوي فینګر پرنټ لري یعنی د شاس په واسطه باندې کنفیګ دا وینډوز د وستا ده بلټن کیمرا لري او ډیر نازک جوړ شوی دی جاپانی دی دا هم کمپنۍ نه وارنټي لري دوه کلو لپاره یا 2 جی بی رام لري یا 128 جی بی اس اس ډي درایو لري سولید سټیټ درایو دا فلاش دوک استفاده شوی دی نام چیر خپل دی خراب شو موبایلو ته چې موبایلو نه صرف موبایلو کې نوې تولیدات او ډېر خلک سره علاقه لري نوکیا کمپنۍ دا نوکیا هم هر کله یعنی لاندې موده کې نوې نوې تولیدات خپل علاقمندان ته وړاندې کوي دا هم نوکیا کړی دي نوکیا تولید کړی دي او برسله په دې نوکیا بل کمپنۍ دا جیوري په نوم هغه به د نورو کمپنیانو دا شی تولید کړی هغه ډیزاین کوي یعنی اضافه قیمت باندې په خلکو باندې خرڅوي خو بیا جیوري کمپنۍ ډیزاین کړی د تلایي خپل یو جی بی میموري لري خپل موبایل کې اضافي نه لري آن بورډ میموري لري کیمرا لري دا عربي او انګلیسي او جرمني او داسې کار کوي دا رنگ طلایی دی مکمل دی رنگ طلایی دی بس دا هم ډیزاین سوی دی نوکیا کنی صادر دی دا جوری کمپنی ډیزاین ور کړی دی نو ځکه په اضافه مصرف باندې خلکو باندې خرڅوي له قیمته 2500 ډالر $2500
دا هم اتزراوت ساک هم مدل دای نوکیا تولید دای در فوتبال رقم مختلف دیزاینونی کرده اوره بس رمی استفاده ونی کری بس نوعی دیزاینی ها کرده دا هم شخصات لر یعنی مدل دیزاینی فرق کرده ادا قیمت هم اینه شده اما اولا که درسی ها پینزوی زرگانی قیمته دا سده دی بلک بیری کمپانی تولید دای بلک بیری هم کلی تلفون نتولید دوی اردیر علاقه مندان لدی دو وقتو که امریکایی کمپاین ده خو خپل وسایل چین کې تړلی مکسیکو کې ډیزاین کې چین کې تړلی ده او دا هم جوړی کمپنی ډیزاین کړی ده د مار د پوسکی غونډه ډیزاین ور کړی ده دته دا هم او دا څه ده تلای او رنگ ده او دا بلک بیری بولد د مدل ده 15 میگا پکسل کیمرا لري 1 جی بی آن بورډ میموري لري یعنی نور حافظه هم کولای شي اضافه میموري کارت ور واچو د استفاده کوي خپل کیبورډ عربی هم لري او انګلیسي هم هر قیمت در زره پینزه زره افغانه ایرازی دازه کل قیمت در بلک بیری اصل چی خپل بلک بیری تولید یا غرزان در دوی زره پینزه زره افغانه در داسی جیوری نور دیزین کرده در نور مصرف افغانه کرده در قیمت اصفایده در کل قیمت جگی بیو چه در خپل نوکیا کمپانی در یعنی دا بدون لدن اسی دیزینی که جیوری دا ساده تلفن در خپل نوکیا کمپانی هر قیمت نوی زره یولک افغانه در قیمت اصفایده داده اپل کمپانی تولیدات دی چه یاوی هم آیپاد ده آیپاد دا مختلف سایزونه لری یعنی 14 جی بی 12 جی بی 64 جی بی او دا کمره هم لری 3 جی یعنی سیم کارت هم خریده سیم کارت استفاده کرد که دلیسی اما سیم کارت نه تنها اینترنت استفاده کولیسی خبرت یعنی زنگ نسواله یا زنگ نسیرات لیمونتر وایرلس هم لري یعنی وایرلس لري چې بي سي م انټرنټ وي هغه کولی شي د کې استفاده وکړي دا آی کلاود سیستم لري آی کلاود سیستم یو نوی سیستم دی اپل جوړ کړی دی چې په دې کې مو اسناد وي موږ کولی شو خپل آیفون کې موږ ګورو آیفون د اپل کمپنۍ تولید دی چې هغه کې خپل اسناد کولی شو د کې مو خپل لپټاپ لري د اپل کمپنۍ نه کې کولی شو ویني هر کې شان بک اپ کولی شو دا آی کلاود هم لري او په دې کې کولی شو چې مختلف شان انستال کړو یعنی مایکروسافت آفیس هم کیږي ډیکشنری هم کیږي ګیمون هم کیږي او نور کوم سافټویر نه کوم پروګرام نه سره کمپنی ډیزاین کړی او که به استفاده کولای شو در سب قرآن کریم لري دا هر هغه سوګور قرآن کریم مکمل ترجمه سره ولې فول اچ دی دا مکمل کولای تصویر لري هر چپتر جزء سوګور یعنی هر سافتویر د کنسول ولې سی په صورت کې سافتویر ډیزاین سی ول کمپیوټر لرن د کنسول کې دا هم موزیک لپاره هم کار کوي ویډیو یو که تاسو ټیوی کا تصویر وی ډول ته کار کوي سی هغه هم کې کولای شو وګورو او شفاف کیمرا لري کیمرې نه هم عکس اخیستلې شو هم کامرا هم ویدیو ریکارد کوي هم تنها عکس دوړه کړ دا مختلف جی بی که پیدا کیږي اندازو کې 14 جی بی 12 جی بی 64 جی بی او قیمت 41200 افغانی دومره دی نظر به جی بی باندې حسوم را حجم سلری اغانه نظر به باندې قیمت فرق دا هم دی اپل کمپانی تولید آیفون 4S فورس دا نوې تولید کړی دی د دا اپریټینګ سیستم یا او اس 15 دی دا هم مختلف سایزو کې پیدا کیږي 14 جی بی 12 جی بی او 64 جی بی دا کې پیدا کیږي دوه رنگ لري سپین او تور رنگ لري دا 8 میگا پکسل کیمرا ده او ای 15 پروسسر دی دا پروسسر کې استفاده شوی دی بس نور ایفون سره دا تفاوت دی او آی کلاود کې هم استفاده شوی څنګه چې موږ کې آی کلاود د اسناد دی کپی کول او د شریکول لپاره استفاده کیږي دا هم دو قیمتونه هم 15 زره افغانی شروع دي تر 5 زره افغانی 5 زره افغانی پور دا کامرا هم د کانون کمپنی تولید ده اتلس میگا پکسل ده خپل کامرا یعنی عکس کیفیت اتلس میگا پکسل او د کوم غکاول اس مختلف لنزونه استفاده او خپل د لنز سره ال اتلس نه تر 15 ملي متر پورې د لنز ده کول اس د لنز تغیر کول او یان تر 300 یال لنز وګړم غوړ ته استفاده کولای سو ده او د
دا هم دغه نږدې وختو کې د 2011 په اخرو کې تولید شوی دی بازار ته کړی دی درنچ شیشه لري د کې هم عکس اخیستل شوی هم ویډیو ریکارډ اورئ شو جاپان جوړ کړی دی د قیمتونه هم یو لکه لازر افغانی نظر په نور شان سر سره اخلي او سره قیمت فرق کوي یعنی لنز کوي چې تغیر کې میموري کارت رو توخل داشم فرق کوي تاسو نه همون فرمان دیدون کو دا به بازار برخه چې تاسو مو وړاندې کړه د همیانه په برخه ته مو را بولم درنو لیدونکو د خبرونه په دې برخه کې مو د لومړنۍ خوراکي توکو سوانګاز تیلو او د بهرنۍ اسعارو پر وړاندې د افغاني بایوګرافونو تر بولم We'll be right back.
نولیدونکو دا وعده دوی اونه ایده همیانه ایخ پرامنه لملکی همو مننه تر بیامو پر چیختن تالاس پارم علامو ملشه.